زه دونه ویلی سم چې په ټوله دنیا کې به داسې امنیت نه وي. نن کومه ورځ چې موږ باندې راغل ده داسې ورځ به موږ مخته نن منځلې نه منځلې وه. موږ دغه ورځ د یو پراخو ورزشي نمایشاتو او د ورزشکارانو په راټولېدو سره ولمانځله. سره نمایشات ترسره کوي. د افغانستان په ټولو ولایتونو او ښارونو کې د اسلامي امارت د بیا واکمنۍ ورځ د اسد 24مه په شاندارو مراسمو سره ونمانځل شوه. د 1400 کال په همدې ورځ یعنې 4 کاله وړاندې اسلامي امارت په ټول هیواد بشپړ واک ترلاسه کړ او ورپسې ټول امریکایي ځواکونه هم له افغانستانه ووتل. له همغې ورځې راهیسې د اسلامي امارت لخوا دا ورځ د خپلواکۍ د بیا ترلاسه کولو او د نوې دورې د پیل ورځې په توګه نمانځل کیږي. د همدې ورځې په تړاو د پلازمینې کابل په شمول د هیواد په ډیری ولایتونو کې بیلابیلې غونډې جوړې شوې وې. په کابل کې یوه جوړه شوې غونډه کې د کورنیو چارو وزیر خلیفه سراج الدین حقانی وویل چې ازادي د الله ستر نعمت دی او یوازې هغه کسان په قدر پوهیږي چې د ترلاسه کولو لپاره یې قربانۍ ورکړې او ستړیاوې یې ګاللې دي. نوموړی دغه راز وایي اشغال ټغر الله تعالی ټول کو اسلامي نظام خدای راوست. اوس په استحکام د اسلامي نظام کې موږ تاسو ته ډېر مزل پاتې دی. دا مزل ډېر لوی تحمل غواړي، حوصله غواړي او تر ډېره زیاته پورې اکثره ولسونه دغه فکر کوي چې موږ یو ښه آینده ولرو. د ښه آینده په راتګ سره به د موږ مستقبل د یغې ښه آینده سره تړلی وي. موږ بیا هلته لاس په کار کېږو. ورونو که تېرې حالات ته په کتو وګورو، یو خو شل کلنۍ دوره یې دغه صلیبي یرغلګرو وه. د دې نه مخکې د شوروي اتحاد یرغل و، د دې نه مخکې د انګریزانو یرغل و. د 45 کاله یا نیمه پړۍ موږ تاسو په جنګو کې تېره شوه. ټول ملت یې تقسیم کو په احزابو، په سمتو، په قومو. حتی دا عداوتونه دښمنۍ داسې اسانه کار نه و چې موږ د دا سره جلا کړي وای، په یوه ټغر مو راټول کړي وای، تر یوه سپېڅلي قیادت لاندې مو دی راوستلي وای. دا د الله جل جلاله لوی فضل و کرم و. دغه د ولس اهو فریاد و چې دغه سپېڅلې ازادۍ، امن، د فضا ډېر تږي ارمانجن وي. په کابل ښار کې هغه افغانان چې د اسد د 24مې ورځې د نمانځنې په پار د ښار واټونو ته راوتلي دا خوښي نمانځي. دا چې د دوی احساسات څه دي له دوی یې اورو. محترمه وروره، زه خپل احساس داسې درته ووایم چې نن کومه ورځ چې موږ باندې راغل ده داسې ورځ به موږ مخته نن منځلې نه منځلې وه او نه داسې د خوشحالۍ ورځ موږ ته راغلې وه. دا چې موږ کوم احساسات لرو، خپل احساسات هېڅ زه تا ته په خپل خوله باندې نه شم ویلی، ځکه چې بې حده زیات زه خوشحاله یم. خپل قدرونه په خپله ولمانځو، خپل تاریخ ته باید خپله متوجه اوسېږو. واقعیت د یو افغان ځوان په حیث نن د اسلامي امارت د فتح 4مه کلیز ده. دا د ویاړ او د افتخار ځای ده چې زموږ او ستاسو هیواد د اشغالګرو څخه پاک شو. فضل د خدای دی، افغانستان هغسې یو هیواد دی په نن ورځ کې چې خپل ازادي خپله لمانځي. چاته محتاجه نه یو، چاته مو لاس نه دی نیولی، چاته مو لاس اوږد نه دی. دا د ویاړ او افتخار ځای دی چې خپل د هیواد کلیزې په خپله باندې لمانځو. افغانستان فضل د خدای دی یو ازاد او مستقله هیواد دی. غوښتنه مو دا د ټولو لوړو چارواکو سره چې مثال د افغانستان دپاره خپل خدمت وکړي او د افغانستان د خلکو ته مینه ورکړي او د ولس څخه هم دا غوښتنه ده چې باید دوی د اسلامي امارت سره همکاره اوسي او تر څنګ یې ودرېږي. دا چې د اسلامي امارت په تیرو 4 کلونو کې چې لاسته راوړنې څه دي، امنیت څنګه دی، عام خلک څه غوښتنې لري، په دې اړه د څو نورو عامو وګړو خبرې اورو. زه دونه ویلی سم چې په ټوله دنیا کې به داسې امنیت نه وي او
هغو خلکو ته زما د ستاسو د تلویزیون له لارې څخه یو د افغانانو د خوشحالولو، د افغانانو د استقلال، د ازادۍ لپاره ټول افغانانو ته بلنه ورکوو چې دا زموږ ملک ده، زموږ په ملک کې د راسي زموږ سره د ګډون وکړي. زما لپاره دغه داسې دلته زموږ په ملک کې هر څوک، هر افغان دلته حق لري چې خپل ژوند د خوشحالۍ د احساس په شګو کې وکړي. دلته د هیچا لپاره هم خطر نشته. زه دونه ویلی شم دا زموږ ملک ده، دلته هر څوک حق لري چې دلته خپل ژوند وکړي. دا ورځ خو د ټول افغان ملت د ویاړ او د افتخار ورځ ده، او د هغه زرګونو شهیدانو، فدایانو او د هغه خلکو چې د ګوانتانامو قید یې تېر کړو، او د بګرام او د کړېدلي ولس د 50 کالو د ارمانو د تحقق ورځ ده. والله ډېر خوشحاله یو، ځکه د تېر په پرتله انشاءالله هر کال پرمختګ راځي، امنیت دی دلته او کارونه او هر څه سیستمونه انشاءالله برابرېږي. زما د اسلامي امارت څخه دا غوښتنه ده چې دا ورځ دا داسې ولمانځل چې پر کال در دغه ښایسته ولمانځل شي. زما د اسلامي امارت څخه دا غوښتنه. د افغانستان د بدني روزنې او سپورت ملي ادارې ویاند الله محمد اتل مشواڼی وایي چې د ورزش ادارې هم د اسد د 40مې ورځې په مناسبت ځانګړي مراسم په پام کې نیولي وو، او زیاتوي چې دوی دغه ورځ د پراخو ورزشي نمایشونو په وړاندې کولو سره ونمانځله. د ورزش ادارې لخوا د اسد د 40مې د فتح ورځ لپاره ځانګړي مراسم په پام کې نیول سوي ولو. موږ دغه ورځ د یو پراخو ورزشي نمایشاتو او د ورزشکارانو په راټولېدو سره ولمانځله. ورزشي جشن د ورزش ادارې لخوا جوړ سوی و. لومړی دلته په د اولمپیک ملي کمیټې په انګړ کې په زرګونو ورزشکاران او عام ولسي خلک دلته راغللو. دلته د لنډې وینا څخه وروسته د ځینو ورزشي فدراسیونو نمایشات ترسره سولو، او له هغه څخه وروسته بیا همدغه ورزشکاران چې تعداد زرګونو تنو ته رسېدو او عام ولس په دغه جشن کې له موږ سره یو ځای شو، او د ښار د کابل ښار په مختلفو نقطو کې د ازادۍ د ورځې جشن ولمانځل سو. مختلفو نقطو ته ورزشکاران ولاړو، د ازادۍ شعارونه یې ورکړل او د دغه ورځې د فتح د ورځې د مبارکي عام ولس ته ورکړل. د کرنې وزارت پخوانی ویاند مولوي مصباح الدین مستعین هم چې د خپل کورنۍ له نورو غړو سره یو ځای ښار ته راوتلی، د اسلامي امارت د خپلواکۍ د 4مې کلیزې په مناسبت په هیواد کې د امنیتي ځواکونو له هڅو ستاینه کوي چې په ډېر ښه شکل په ټول هیواد کې کلک امنیتي تدابیر نیولي دي. سرتیرو څخه موږ د یو عام افغان په حیث باندې بې حده ممنون او مشکور یو، شکریه ادا کوو چې په دا د خوښیو په ورځو کې دوی خپلې خوښۍ او خوشحالۍ پرېښي دي، او زموږ د ملت امنیت یې په دومره سوله ییزه توګه ټاکلی دی چې اوس دا دی موږ تاسې وینو د ورځې تقریبا اخره ساحه د وخت دی، بیا هم په ټول هیواد کې لله الحمد موږ هیڅ امنیتي پیښې خبر نه لرو. دا ټول زموږ د سرتیرو بې شانه او بې ساري زحمت او کوشش دی چې دوی د امنیت ساتلو کې کړی دی. موږ یې شکریه ادا کوو او د دوی په دې برخه کې موږ ټول ولس پوروړي یو او دوی ته داد ورکوو. د اسد 40مه یوازې د یو نظام راتګ نه، بلکې د یو ملت د صبر، قربانیو او هیلو ښکارندوی ده. دا ورځ موږ ته یادوي چې که یو ملت په خپل عقیده، ارزښتونو او وحدت ولاړ وي، نو له هر سخت او بحراني حالات وتلی شي. عام افغانان تمه لري چې په هیواد کې د امنیت همداسې برقراره او دغه راز د اقتصادي پراختیا او تعلیم ته هم بشپړه پاملرنه وشي.